روزگار وړوکې دی کردار پسې په شا باندې ډېر زیات غټ دی د دې څه وجه د اوسه راز دی څه بدلاو درته په ژوند کې ښکاري چې د سر سایه سهار ورکې مطمئن دی چې دا پیسې په کم ځای لګي نو په دې لس روپو باندې د یو مور او د یو بچي اوښکې هم وچېږي د دې راته صحیح لم شته بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ستاسو د اخلاص ویل پیئر ارګنائزیشن خادم الیاس سہارا خرمند تاسو ګورئ د اخلاص په برده باندې پروګرام د یتیم آواز اخلاص روزګار سکیم اخلاص غریلو روزګار سکیم او اخلاص ماډرن ایجوکیشن اکیډمی یو بهترین اداره چې ستاسو په مرسته او ستاسو په تعاون د یتیمانانو بچیانو ته یو ښه تعلیم او یو ښه تربیت الحمدللہ میلاویږي هم دغه شان تاسو به د اخلاص په پرده زمونږ مختلف پروګرامونو سره سره یو پروګرام کتلی وي زمونږ د اخلاص د ډونیشن باکس چې کوم داغې ډونیشن باکس پراته دی او د هغې زمونږ د ټیم ممبر چې دی د هغې مختلف موقعو باندې د هغې کلکشن کوي او داسې ښایسته ښایسته رونه داسې ښایسته ښایسته دوکانداران چې کوم په اخلاص باندې په دې ډونیشن باکس کې خپلې مرستې اچوي نو د هغوی سره مونږ یو وړوکی پروګرام هم کوو چې دې نه مخکې تاسو په واړی کې او مختلف ځایونو کې د دې پروګرامونه کتلي دي نن بټخیل کې یو بټخیل کې جلاوانان دی نکاب خان روډ سره یو هماندرې بټخیلې نه چې راوځې پل څوکۍ پورې غټ غټ بارګینونه غټ غټ کاروبارونه غټ غټ انویسټران غټ غټ مارټونه مختلف روزګارونه به تاسو ګورئ په دې مین روډ باندې او باقي کې الحمدلله زیاتو ځایونو کې زمونږ د اخلاص ډونیشن باکس پراته دي جلاوانانو د پل سره دا زموږ یو روډ دی وړکې خونته کې کیبینې دی چوپال بورتنګ وایو دلته خلک راځي چې اس کې چین ډېر زیات خوندونه لی دی خواهشا دکانونه له هم دوی چې ورکې خو په هغه غټو غټو میگا ماټ کې په هغه غټو دکانونو په هغه ډونیشن باکس کې دومره سره ناراضي سمره چې د نکاب خان بھائی په دې وړو کې روزګار کې دلته بکسه کې عموما 1500 1800 2000 روپۍ وی الحمدلله هم صرف هغه یو ویناله راغلی چې نکاب خان بھائی نه تپوس کو چې یاره څه خبره ده سیدا چې زمونږه بکسې خو دلته ډېرې زیاتې پردي دي او د دې وړوکې روزګار سره الحمدلله یو غټ عمل دا دی په ښه طریقې سره د مخ په وړاندې بوزي او ادارې لا د یتیم بچي دپاره یو ښه سوچ کوي خو چې څنګه دلته کې پیسې ډېرې دي او خواهشا داسې غټ غټ روزګارونه هم وي هلته کې د هغې په نسبت دومره نه وي د دې سر راز دی هغه به دنه اورو السلام علیکم وعلیکم السلام نکاب خان بھائی خو ستاسو ډېره زیاته مننه چې په خپل کاونټر باندې په خپل زه کې تاسو د بکسې له زه ورکړې دی په دې باندې د یتیم بچی د یو نوی سحر مونږ کوشش کوو چې دا په یو نوی سحر جوړ شي هغه سحر څنګه جوړیږي هم د ویډیو په اخیره کې وایو چې دا پیسې په کم ځای کې لګي څه سوچ داسې تاسو دی چې یاره بکسه کې ماشاءالله ښه پیسې راځي روزګار وړوکې دی کردار پسې په شا باندې ډېر زیات غټ دی د دې څه وجه د اوسه راځی دی بل دا خو دا دغه چې سهار وختي راشم نو پیله لس روپۍ او که شل روپۍ چې زما څه وس کېږي او ته زور ورتوم بقایت څوک راشي او تپوس وکړي چې یاره دا د څه شي ده او د سره پاره دانو موږ ته یاره دا د یتیم خانې بکسره او ټولې اطمینان دي لکه دا هغوی د سبق ته پاره ده د هغه دپاره ده نو هغوی ورته هم نه شل روپۍ ور ورته داسې لکه څوک زکات خیرات دي صحیح نو لکه موږ ته یاره دې ته ورته وایي د اطمینان دپاره ده نو په دغه وجه باندې دله کوټې برابرې او دغه د موږ خوښه ملګري دي چې دوی راشي دغه سایکل والا دی مخامخ د دې او تر سار لس روپۍ ور ورته راځي او چې بھائی دا وته اور ورته لن کې مال را کې و چې دا وته اور ورته نو زه راولم دې ته اور ورته و نو زموږ دا دغه چې را اطمینان دي دغه دي نو زموږ به الله پاک دغه کوي او دا هغوی به هم بې څه کېږي نو دغه ثواب دپاره دغه کوو نو دا خو لکه دا بکسه اوس تاسو سره یا شپږ میاشتې وشوي یا تبه شوي یا به کال شوي که نه دا یو عمل تاسو شروع کړی له شل روپۍ تاسو وایي چې سهار وختي د روزګار شروع کېدو نه مخکې دا زه کومه څه بدلاو درته په ژوند کې ښکاري چې د سر سایه سهار ورکې الحمدلله زو دا دغه کومه چې زما کاروبار دونه نه دی خو د دې په برکت سره الحمدلله ما له خدای خمه دوری راکړي او ښه برابر یم شکر دی ډېر ښکلی ټایم مې تېرېږي دا د دې د برکته دا د اطمینان دواره زما پکې ښکلی ټایم تېرېږي شکر دی مطمئن دی چې دا پیسې په کم ځای لګي نو مطمئن به دا ورور چې ستاسو دغه مونږ ګورو پروګرامونه او دغه تاسو په هر ځای کې چې کم نه یو تاسو را کم پروګرامونه کوئ نو په دې مطمئن یو چې باید دا په ډېر ښه ځای باندې لګي او د غریب سره مرسته ده د یتیم سره مرسته ده نو به مطمئن بالکل نکاب خان بھائی ستا په روزګار که هر څومره لوی دی که وړوکی دی ستا کردار ډېر لوی دی خو دا به زه تاسو ته یم ماښام خو به تا ته دا پته نه لګي چې زما په دې جب کې لس روپۍ ما سهار دی بکسې ته ور اچولې یو غریب سړي ته هم د لس روپو پته نه لګي
خدا لس روپے چ راجا مشینو پدے باندے چ کم جون جوڑی گی پدے دس کورنے چ پلس روپے پر اوٹے پسی بچے وے دوٹل پڑوڑے پسی جاڑے او اغنئی نو پدے لس روپے باندے دیو مور او دیو بچی اوخ کے ہم موچی گی دے تے سیلمشتا یرا والله نو بس قد قدار دے بھائی دا کوئی پسوشی نو من تمام اللہ تعالی ساجر کی ثواب ملوشی نو من دا کوشش کو دے بھائی ہم بخبل غریباں نی تیمانانی او بیمار مور تے پکٹ کے پرترا دا غیر غم کو خود دی دے وجنا اللہ پاک تم خود مرستہ کئی حمدت ہم کئی اور الحمد للہ غار سب کے خدا پاک پدی چوپڑے کی کہ وہ لگا چاہتے وہ درول نہیں شکر دے ندا دے کر تا کرے اجر دے منتا ڈیرا جاتا مننا اللہ دی آباد لرا او اللہ دی استاد ارادے دے قسی بلندی ساتھ قدر مند نے کہ افغان اورتم ما خبر او کلو تاس تم ویڈیو کی کڑیو چ دا لگی پ کم سے تروس اخو الحمدللہ دا پیسے زمنگ دے اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی پ سکول او باغ بچانو باندھ لگے دے تاسو دی معلومه یو تاسو بډی رضاعت امرست کړي هم وی زکه چې دا تاسو په امرست او تاسو په تاون روانه ده 93 مرلې چې کوم ځمکه مونږه ادارې لاغستون پاغه باندې ډیر زر دی چې مونږه کار شروع کوو پاغه کې به ان شاء الله 1400 ماشومان سبق وای پاغه کې به هاستل وی او دا به د اخلاص او د امن کور وی پاغه کې به یتیم بچي دی او خصه هر او د خصه پر نه باد یو ښه انسان جوړیږي د یو ښه تعلیم او د ښه تربیت سره سره به دا غنه یو ښه انسان او یو غټ انسان جوړیږي وغو بیا د معاشره خدمت کوي نو دا پیسې باندې او دا پیسې په چا باندې لګي نو بس تاسو نه پروګرام نه اجازه تخلم او په کمزې چې بوز د دینه باد دا پیسې لګي نو دا غي یو وړه غونته ویډیو وګورو خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ کیمرامن عمر ایاز سره الیا سهار الور کې اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام ایمان ہے میرے والد کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا میں بڑی ہو کر ڈاکٹر بنوں گی انشاءاللہ میرا نام جمال خان ہے میرے والد کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا میں بڑا ہو کر آرمی کیپٹن بنوں گا انشاءاللہ میرا نام طیبہ ہے میں ایک یتیم بچی ہوں میں بڑی ہو کر ٹیچر بنوں گی انشاءاللہ میرا نام محمد آرام ہے میں یتیم بچہ ہوں میں بڑا ہو کر پائلٹ بنوں گا ان یتیم بچوں کا خواب کیسے پورا ہوگا اس کے لیے ہم بنانے جا رہے ہیں اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی آپ اپنے خیرات عطیات اور صدقات اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی کو دینے کے لیے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔